من د ټولو هیوادوالو څخه هیله کوو چې تقریبا درې نیم زره متره پیپ دی او د کو سوه متره پیپ لاره راغلی دی. د ګرانو هیوادوالو څخه موږ هیله کوو چې دغه کې موږ سره کومک وکړي او د مسلمانانو وروڼو په دې هغه کې پیپ کې پیسې واچوئ او ډېر کمزوري او ډېر غریبي او د دولس خلک چې دي ډېر بېکاره او کمزوري او چا پکې پیسې واچولې الله پاک به ډېر اجرونه هغه ورسره وکړي امداد. مقصود د انسان خلق دنیا اباد ولشول مقصود د انسان خلق دنیا اباد ولشول مقصود د انسان خلق دنیا اباد ولشول ظاهر مینا د دنیا کې آخرت له خلقو هیر شو هوس تر عقل وړاندې د عزت له خلقو هیر شو هوس تر عقل وړاندې د بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو تاسو مونږه ګورئ چې مونږ تقریبا په ساحه کې یو پایپ را روان کړی د ولس لپاره او په دې پټوي کې مونږ اوس تقریبا 200 متره پایپ را تیر کړی دی. نور باقی مونږ سره کوم هغه نه لرو مونږ چې باقی نور بوزو نو د ټولو هیوادوالو نه مننه کوو چې مونږ چا سره چا په دې پایپ کې مرسته کړې ده او چې باقی ونه هم غوښتنه هم دا ده چې تقریبا 3000 متره پایپ دې ولس ته په روان دی او دا د دې مونږ هیڅ توان نه لرو چې تاسو هیوادوال او ټول مونږ سره په دې کې مرسته وکړئ. مونږ سره کوم داسې کافي مرسته بل ځینه نه ده شوې او مونږ دغه د ولس په همکارۍ او د ځینې خلکو چې مونږ سره مرسته کړې ده هغه یو څو کسان دي الله دې خوشحاله او کامیاب لري عزتمند وي سرلوړې ده وي هر چرته چې کامیاب او خوشحاله دی. نو مونږ تاسو نه غوښتنه دا ده چې مونږ تقریبا دغه 3000 متره پایپ ته ضرورت لرو او ډېر زیات نو مونږ غوښتنه دا ده چې هر ځای کې یاستئ که بهر یاستئ که داخل کې یاستئ زمونږ په ټولو هیوادوالو دا غږ دی چې مونږ سره باقی په دغه پایپ کې مرسته وکړئ خوشحاله او کامیاب اوسئ عزتمند اوسئ. مسلمانانو وروڼو په دې هغه کې پیپ کې پیسې واچوئ او ډېر کمزوري او ډېر غریبي او د دولس خلک چې دي ډېر بېکاره او کمزوري او چا پکې پیسې واچولې الله پاک به ډېر اجرونه هغه ورسره وکړي امداد. من د ټولو هیوادوالو څخه هیله کوو چې تقریبا درې نیم زره متره پیپ دی او د 200 متره پیپ لاره راغلی دی. د ګرانو هیوادوالو څخه مونږ هیله کوو چې دغه کې موږ سره کومک وکړي او د ولس او خلکو ته اوبه لاړې شي او لکه ډېر لرې مسافه ده اوبه بیخي لکه ډېر مشکل دی د بالا په کلکیو کورو کې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو خوږو دوستانو. یو ځل بیا راغلی یو هغې ساحه کې یو چې د ولس خلک د ډېره وخته دلته کار کوي بې معاشه بې تنخواه لګیا دي. وروڼو دلته د یو پاکو اوبو چینره دې نه د ولس لپاره مونږه د ټیم ملګري راغلي وو دغه غږ م اوچت کړی تر اوس سوه متره پیپ مسلمانانو وروڼو مونږ ته اخیستی او هغې کې د څه د ولس چنده وه هغه وروڼو مونږ سره پکې چنده کړې کوم وروڼو چې دغه چنده کړې الله دې خوشحاله او کامیاب او سرلوړې لري. دوستانو لس ته رسېدلی پیپ چې کوم دی 3000 متره مسافه لري ورسره همداسې د اوبو ذخیرې پکار دي. دغه پیپ کې تر اوسه کوم دا د موسسې کار نه دی نه په دې کې دولت مونږ سره کوم کومک کړی دا یوازې ستاسو په چندو او د ولس په هلو ځلو باندې د ولس خلک یوازې همدومره کوي چې مونږ سره په یو غږ راوځي د موبایل په خیښو لیدلی شي او دلته د سهاره تر ماښامه پورې کار کوي. دوستانو راځئ اوس سوه متره پیپ راغی الحمدلله تناسه ساحې ته ورسېده پاتې یوې سوه متره پیپ چې کم بوخت دی راغی راځي تاسو مونږ سره پکې لږ کومک وکړئ چې بهترینه صدقه جاریه ده. ما درته وختي ویلو په تېرو ویډیوګانو کې مونږ یې بار نه تکرارو چې دې لاندې جوماتونه دي مدرسې دي ورسره مکتبونه دي دې نه په زرګو خلک اوبه استعمالوي هغه د مونځونو لپاره د اودسونو لپاره د څښلو لپاره انشاءالله تاسو ته به الله پوره اجرونه درکوي. راځئ کومک پکې وکړئ مرسته پکې وکړئ چې تر څو دغه د ولس ستونزه حل شي نو انشاءالله تاسو ته به الله پوره اجرونه درکوي. نور مو وخت نه نیسم هر چېرته چې وایي ښه ده ودان صحیح په لوی الله مسکار باندې خاموش وي افسوس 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 دی نن غیرت له خلقو هیر شو
هوس تر عقل وران دي دي عزت لخلقو هير شو هوس تر عقل وران دي دي عزت لخلقو هير شو ومنا دا دنيا كي آخرت لخلقو هير شو هوس تر عقل وران دي دي عزت لخلقو هير شو هوس تر عقل وران دي دي عزت لخلقو هير شو ريختيا سخ درستوف دي او دروغ روشن فكري دان ريختيا سخ درستوف دي او دروغ روشن فكري دان ريختيا سخ درستوف دي او دروغ روشن فكري دان.